السلام علیکم. صدام حسین د تاریخ هغه کردار چې ځینې کسان ورته ایز هیرو ګوري او وایي چې دا انتهایی سم نیک او ښه انسان و، او ځینې ګروپ آف خلک ورته ایز ویلن ګوري او وایي چې دا ډیر زیات بد انسان و. اوس صدام حسین په حقیقت کې ډیر زیات ښه هیرو او که نه ویلن و، ډیر زیات بد و، او که نه په مینځو معنه کې راتلو. داسې کار وشو چې دا صدام حسین پیدا شوی و په 1937 کې. دا صدام حسین د عراق هغه صدر والا صدام حسین یادومه، صحیح شوله؟ په 1980 کې پیدا شوی و. دی چې کله پیدا شو نو د ده والد صاحب وفات شوی و، دی یتیم و. نو دی ډیر په هارش کنډیشنز کې، ډیر په سخت کنډیشنز کې راوچت شو، رالوی شو، ډیر په سخت ماحول کې د ده پرورش شوی دی. اوس چونکې د ده والد صاحب نه و، نو د ده پرورش وشو د ده یو ماما سره. د ده د ماما نوم و خیرالله تلفه. اوس دا خیرالله تلفه نه دی، دا د یو پارټۍ ممبر و. د هغې پارټۍ نوم او بات پارټي، بات پارټي ورته په انګلیش کې وایي. په عربۍ کې د دې نوم دی حزب البعث فی اشتراکی فی العرب. دا یو داسې پارټي وه چې سوشلیست نیشنلیزم دپاره کار کو، عرب نیشنلیزم دپاره کار کو. سوشلیست پارټي وه دا کار کو چې د عربیان مونږ ټول یونایټ کو، چې د عربیانو دشمن بیا عرب ته څه نشي ویلې. نو د عرب نیشنلیزم دپاره کار کو، صحیح شوله؟ یو انقلابي تنظیم و، بات پارټي. اوس دا بات پارټي نه دی، په عراق کې چې کوم صدر و، چې د هغه نوم و فیصل. د ده په اوټ کېدلو کې، په لر کولو کې د دوی ښه پوره لاس و، پوره کردار و. خو د دې په اوټ کولو کې چې څوک کامیاب شو، نو د هغې جرنیل نوم نه دی، د هغه نوم او جنرال عبدالکریم قاسم. اوس دا جنرال عبدالکریم قاسم نه دی، دا تقریبا د 1983 خبره وه. دا جنرال عبدالکریم قاسم یو کمیونیست سوچ والا انسان و. اوس تا ته پته ده چې په دغه ټایم کې کمیونیزم په کوم ځای کې په پاور کې و. په سوویت یونین کې په دغه وخت کې دا رایزنګ سوپر پاورز و، سوویت یونین او امریکا. او د ورلډ وار ټو د جنګ عظیم دوم نه بعد، د دوی په خپل منځ کې کولډ وار، سرد جنگ چلیدلو. نو دا هم د هغې سرد جنگ یوه قصه ده. نو دا جنرال عبدالکریم قاسم یو کمیونیست سوچ والا سړی و. نو د دې مطلب دا دی چې د باندې پوره اثر انداز سوویت یونین و. دا سوویت یونین استعمالو، د هغوی مضبوطه رشته د ده سره وه، د هغوی پاور د ده نه شاته و. اوس چې کله جنرال عبدالکریم قاسم راغی، مطلب دا چې سوویت یونین اثر دلته کې راورسېدو، د امریکې سره پیدا شو غم، چې دا خو په دغه عرب ملکونو کې اوس دا سوویت یونین چې دا دومره ملکونه یې آلریډي نیولي دي، په دغه ځای کې مو خپلې پنجې خورۍ، دا دنیا خو به ټوله دوی ونیسي، موږ به څه کوو. اوس د ده کول غواړي څه غم، د ده به څنګه غم کوو؟ نو د دې پارټۍ نه اوس موږ مدد اخیستی شو. البعث، حزب البعث، بات پارټي، ځکه چې دوی خو د عرب نیشنلیزم دپاره کار کوي، یو انقلابی کار کوي. اوس په ده کې داسې کسان په کار دي چې هغه داسې اګریسیو سټایل والی، ډیر زیات مضبوطي جګړالو ټایپ والی، چې د هغه په ترو باندې داسې قسمه کسان مونږ کنټرول وساتو. اوس په دې بحث پارټي کې په دغه ټایم کې دا صدام حسین دوی ته یو پرفیکټ کس ملاو شو، ځکه صدام حسین یو اګریسیو سټایل والی کس و. د ده سره خپل ګروپ آف کسان هم و، چې د هغې په ترو باندې به ده مختلف د طاقت شعبې کولی شوله، پاور شعبې کولی شوله. نو هغوی ته دا ښکاره شو چې دا سړی مونږ د دې دپاره استعمالولی شو، او ورته به ووایو چې تاسو د عرب نیشنلیزم دپاره کار کوئ که نه. نو ستاسو د عرب نیشنلیزم خلاف خو دا کمیونیست را روان دي، نو دا د دې ځای نه بار کوئ که نه. دا څنګه تاسو له درځي خبر کوئ یې، مونږ مدد کوو که نه. امریکا خو هوشیار لومړی ده که نه، فاکس خو دی لومبړه، خو هوښیار لومبړه خو ده، ای خدا چل کوي. نو صدام حسین ته وایي چې مونږ دې مدد کوو. صدام حسین وایي صحیح ده چې ته مدد کوې، نو بیا داسې شی د البعث پارټي نظریه مخکې وړلو دپاره خو مونږ هر سیز هر کار کولو ته تیار وو، چې عرب یو ځای کړو او د عرب دشمن چې په عرب باندې حمله نشي کولی. نو داسې کار وشو چې دا جنرال عبدالکریم قاسم یو ورځ په خپل ګاډي کې روان و، بار ته راوتی او خلکو ته یې ټا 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 لاس خوځو. دې صدام حسین پې حمله وکړله. د حملې سره جنرال عبدالکریم قاسم اوخو لګېدو خو مړ نه شو. اوس چې د قاسم سره د جنرال قاسم سره خپل باډي ګاردز و، هغوی هم د هغې ځای نه فایر کولاو کو. اوس صدام حسین څخه دونه کسان نه و چې د یو ملک جرنیل سره جګړه وکړي. نو چې کله هغوی فایر شروع کړو، نو دا شو او د ده ملګري شو، دوی د هغې ځای نه ووتل، ځان یې ایستو. خو اوس په هغې کې ځینې لګېدلي هم نه و، صدام حسین هم په ګولۍ لګېدلی او خو مړ نه و، صرف په خپله لګېدلی. نو دی د هغې ځای نه کامیاب شو چې ځان وباسي. خو په دغه ټایم کې مشهوره واقعه هم ده چې صدام حسین وایي چې یاره په ټول عراق کې پولیس ځای په ځای باندې خواره شو، ناکبندي وشوله، چې دغه شانتې په پرزیډنټ صاحب باندې، په جرنیل صاحب باندې حمله شوې ده، کس نیول غواړي. او په دقه یوه ناکه کې صدام حسین وتلو والو، یو پولیس ګیرم کو، خو پولیس پیژندو نه چې دا صدام حسین دی او ده حمله کړې وه. هغه وخت خو صدام حسین نه و که نه. نو
دته یو شناختی کارو خایا نو دوه توی وې ځانه وته ساده ساده کو زه خو بدو سره يم زما شناختی کار سکه زه شناختی کار سپې جنم شناختی کار خو ما لیدلم نو هغه پولیس ته بيخي بالکل د معصوم کار شو چې ده خو پس پیګ نيسته پرې خو دو اقا چې ده پرې خو دو د سید لاړې د اغه زنه خپل ابایي وطن ته واولې دو الاجواتا او د اغه زنه د باس پارټي والا دا ولي کو سیریا تا خو صدام حسین سیریا ته ولي ولي کو صدام حسین سیریا ته زکه ولي کو چې د الباث پارټي نه د حزب الباث د دې د انقلاب شروع د سیریا د شام نشي و دا په عراق کې د دې برانچ کولاو شوی او د سی په مختلفو عربي ملکونو کې د دې برانچ نو د هغه وجه دا و چې د دوی کار په عرب باندې او چې ټول عرب یو ځای کو نو ستارت شوی خو د سیریا نو په سیریا کې چې کوم هډ افیس او الته کې د صدام حسین لاړې نو دوی ته صدام حسین ډېر د کار صالح ښکارې دو ځکه چې صدام حسین یو اګریسیو سټایل والا کسو د په زور باندې چې یو کار بند کړي د کولای شو د کې د صلاحیت او او نړر خو هغه یریدو خو نو اوس د سیریا نه دوی دا ولي ګو ایجپت ایجپت د سشي د پاره ولي ګو د لا د ډیګری د پاره د هغه نه اوس د لا تعلیم اغستل شروع کړو امریکا والے ور پسیو سی ای ای والے ور پسیو چې دا سړی دا کار سړی د دې مونږه کار غستې شو نو داسې کار وشو چې په ایجپت کې چې کله وو کنه نو د دې مختلف ملاقاتونه ریکارډ دي چې د امریکن امبیسی ته تلو راتلو او د سی ای ای والے سره به ملاویدو سی ای ای والے به د دې سره ملاویدو او د دوی خم مضبوطه مزیدار دوستانه جوړه شو لاده صدام حسین د امریکن سره د امریکایانو سره اوس داسې کار وشو چې په دې دوران کې چې په ایجپت کې د جنرال عبدالکریم قاسم د تخت چا واړوله عبدالرحمن آصف د سیسنومیو هغه د تختوالو ولا او بیا په هغه باندې کامیاب کس د باس پارټي یو ممبر راغی چې د هغه نوم حسن البکر دی اخر کې کامیاب شو چې د هغه عبدالرحمن آصف تختم واړی نو اوس دې ټیم کې د عراق صدر حسن البکر او د باس پارټي یو کس او ویل کېږي چې د صدام حسین کزن مو صدام حسین چې په مصر کې خبر شو چې زمونږ د پارټي هو حکومت راغی صدام حسین سه بو واپس راغی ځان عراق ته راورسو اوس دې په عراق کې سوخت پړو دې په دې کې کامیاب شو چې د حسن البکر د ریزینیشن والی د بانی استعفا ورکی او پخپل پرزیدنت شي نو په دغه ټایم کې داو تقریبا 1979 نور لسو یو کم اتیا چې صدام حسین د حسن البکر نه ریزینیشن واغستو استعفا ته واغست د افیس نه بارکو او صدام حسین پخپل د عراق صدر جوړ شو اوس دلته یو خبره یاد اوساته امریکنز خو دلته خوشاله شو چې صدام حسین اوس یو دسی کس راغی چې کم از کم د سوویت یونین د کمیونیسټو انفلوئنس په عراق کې نه پیدا کیږي او د دغه ځنه ګیر طالب پیر په عرب ملکونو کې مونږ د سوویت یونین د انفلوئنس پیدا کیدل نه ځان بچ کولای شو اغه لر کولای شو نو دا وو تقریبا 1979 خو دغه د عربي ملکونو په منځ کې یو بل ملک او چې د اغه نه اوس امریکا ته خطر خه مضبوطه و صحیح شو د سوویت یونین خو کار وکنه اوس اغه بل ملک سو کو بل ملک او ایران ځکه په ایران کې اوس تازه تازه انقلاب راغلی او په نور لسو یو کم ادیا کې هغه انقلاب چارا وستو روح الله آیت الله خمینی اوس هغه چې هغه کم د امریکا کټ پوتلی صدر په هغه ځای کې رضا پهلوی هغه لرکړو نو او په ملیونز کې خلک د یو نظریه د لاندې جمع کړي او هغه ټول د آیت الله خمینی سوالاړو نو امریکا ورو لپدې کې کامیاب نشوله چې په ایران کې خپل خپل قشن مضبوطی وساتي نو امریکای ته پته ودی چې د ټولو نه غټ تریټ اوس ماته دی زینه دی ځکه چې په زور یې دی زینه وستم نو د سوویت یونین مې غم څنګه د صدام حسین په ترو کو اوس د ایران هم د قشن ته کې غم د صدام حسین په ترو باندې کول غواړي نو فکس یو کال بعد د نور لسو یو کم اتیا نه بعد په نور لسو اتیا کې 1980 کې د عراق او د ایران جنگ شروع شو تقریبا اته کاله دا جنگ چلیدل اوس په دې جنگ کې څه چلو شو چې څنګه جنگ شروع شو کنه نو د ایران آرمی و په تعداد کې زیاته د هغوی سره اسلحه هم ښه کافي وه او مضبوطه مو نو صدام حسین خو وی چې ما له داسې سټریټیجیز راځي چې زه به د ایران د شکست ورکړم خو چې کله حمله وکړله او لږ وخت جګړه وکړله نو د عراق ټروپس ته پته ولګېده چې د ایران سره مونږ جنگ نشو کولی نو عراق صدر صدام حسین ایران ته وی خمینی ته وی چې داسې کار به وکړو چې دا سیز فایر به وکړو دا جنگ به ودرو بس دی جنگ نه کیږي اوس ایران ته خو پته ولګېده خمینی ته خو پته ولګېده چې زما وزر خو پې دروند دی هغه وته وی نه ودرو جنگ نه به دې کوله حمله اوس جنگ کوو اوس جګړه کوو نیغ شو وته بس صدام حسین مې راځه یا بسم الله چې ته جنگ نه بس کې زم د حکومت دی هم رسته کېدو ولا نه جنگ سٹارټ شو جنگ مضبوط شروع شو اوس اته کاله دا جنگ و چلی دو پدې اته کاله کې د شکار شو چې دی عراق صدام حسین په دغه ځکه کې کیمیکل ویپنز استعمال کړو ها اوس دا خبره یاد ساته رونالد ریګن په هغه وخت کې و د امریکا صدر رونالد ریګن د امریکا صدر او په دې جنگ کې د کولاو د عراق سپورټ مطلب د صدام حسین سپورټ وکړو د صدام حسین سپورټ امریکنز وکړو د ایران خلاف
نو اوس چې دا چا سره امریکا ودرېږي که نه یاد ساته، هغه که انټرنیشنل قانون ماتم کی هغه اړو د انټرنیشنل قانون مات نه دی، ځکه چې امریکا وسه ولاړه ده. په دې غزا کې د اسرائیل والا لږ قوانین مات کړل، پاسپورس بم یې استعمال کړو، دا قانون مات شو. دا سی اوبه د سمندر اوبه وچې ته راواړولې، هلته کې سایل روجن دومره شوی ده چې زراعت هلته کې نه کېږي، قانون مات شو. کارپیټ بمبنګ یې وکړو، درانه هیوي شل هغه بم استعمال کړو په ځمکه کې چې کوم دن ورځي بنکر بم چې ورته وایي. په دغه ځای کې دا قانونن اړوله جایز نوجودي استعمال کړو، استعمال یې کړو. چا ورته وي چې دا انټرنیشنل قانون مات کړو؟ دا هغې وجه دا چې د اسرائیل سره امریکا ولاړه ده. نو دغه ټایم کې اوس د عراق سره امریکا ولاړه وه، نو عراق صدام حسین هم کیمیکل ویپنز استعمال کړو. مسټرډ ګیس ورته وایي چې په چا باندې ورشي سړی لندی، هغه دا نه ګوري چې دا فوجي د جنگ له راغلی دی که عام کس دی، سترګې تې وړي. ټیوبن ګیس شو، داسې مختلف ګیسونه چې هغه نرو رانیسي، نرو ډیټ کې بالکل اسپیکز یا کس کوي، مختلف قسمه بیماریانې کس کوي، سړی وژني، تڑپا تڑپا کې بندے کو مارتا ہے. استعمال شو هغه د 1949 د جنیوا کنونشن نه بعد، چې کوم د جنگ عظیم دوم نه بعد یو کنونشن شوی او په هغې کې دا لیکلی شوي وو چې په جنگ کې چا دا هتیار استعمال کړ دا به غیر قانوني، د هغه خلاف به کار کوو. هغه عراق استعمال کړ، خو عراق ته چا ځکه څه نه شو ویلی چې هغه ټایم کې د دغه ټایمه پورې امریکا د هغه سره ولاړه وه. اوس چې کله ایران ته پته ولګېده چې هلکه ښه، د دې نه علاوه عراق والا خپل ایئر فورس هم استعمال کړو ښه مضبوط، نو ایران ته پته ولګېده دغه کیمیکل ویپنز ده او د ایئر فورس نه چې دا جنگ اوس ورو ورو د هغوی وزر بھاری کیږي، درنیږي، او امریکا خو د هغې سره ولاړه ده. خومینی په خپله رالی ورته وایي داسې کار دی چې سیز فایر به وکړو، مړه بس دی جنگ نه کوو. بس صدام حسین ورته وایي چې ما خو درته مخکې وایي چې جنگ بس کا، زه بس بیکو اته کاله جنگ وشو، عام غریبانان پکې دواړو طرفو ته مړه شو. عام کسانو ته خو دا ویلی شوي چې د شیعه سنی جنگ دی، شیعه ته یې ویل چې سنی ستا دشمن دی، سنی ته ویل چې شیعه ستا دشمن دی، خو د یو بل سره یو بل حکومتونو سره ولاړ وو، خو جنگ سپورټ کوو، مړه شو پکې بلاش، عام خلک پکې وفات شو. اوس چې کله جنگ ودرېدلو نو صدام حسین چې خپل فوج راوستلو که نه، نو په عراق کې دننه اوس یو بل ایشو وه، هغه ایشو وه د کوردز، دا کردستان نه دی، دا یو تحریک دی، دا په د عراق کې په ترکی کې چې کوم خلک دي کوردز ورته وایي، هغوی چلی د هغوی دا وینا ده چې خپله خاوره خپل اختیار. نو دوی د عراق نه هم ازادي غوښتله، د صدام حسین خلاف به چغې والي چې مونږ د عراق سره نه یو، ځکه زمونږ خپل ملک پکار دی. اوس هم هغوی دا چغې وایي، اوس هم هلته دا مسله دا چلیږي. نو کله چې صدام حسین خپله آرمی د ایران نه راوستله، نو په 1988 کې په دغه کوردز باندې راکېښودل شروع کړو، او داسې یې وویلل په دوی باندې هم کیمیکل ویپنز استعمال کړو، او دومره یې پکې مړه کړو. 2.5 لکه خلک خو صرف د دغه ځای نه خپل کورونو پرېښودل او وتښتېدل، بلاش یې پکې مړم شو. صدام حسین باندې چې وروسته کمه بیا هغه مقدمه جوړه شوې وه چې عدالت ولا سزا ورکړله، هغه هم د دې مرګونو بلاشه کیسونه پی جوړ کړو. تقریبا 157 کسان چې کمل شوی وغه پکې د ټولو نه سترنګ کیسو جا صدام حسین خلاف جوړو. یو وی دا وکړو، بل دا وکړو چې د دغه نوم ډایرکټ دوه کاله بعد صدام حسین په 1990 کې په کویت باندې حمله وکړه. خو اوس په کویت باندې حمله ولې وکړه؟ په دې باندې ځان له پوره یو ډیټیل کلاس اغستل غواړي، او په دې باندې به الو انشاءالله چې په کویت ولې حمله وکړله او په ایران یې ولې حمله کړې وه، ریزن یې مین ریزن یې څه جوړ شوی، دې باندې به جدا جدا کلاسز الو. اوس دلته شارټ کټ واوره. په کویت باندې صدام حسین ځکه حمله وکړله چې دې کویت به خپل تیل خرڅول ارزانه. صدام حسین ورته وویل چې زه درته کم ریټ وایم، د هغه ریټ مطابق به تیل خرڅې، د هغې نه به ارزان نه خرڅې، ځکه چې ته ارزان خرڅې نو زما نه خو بیا څوک ګران نه اخلي، بیا به زم ارزان خرڅوم، او زه چې ارزان خرڅوم نو په دې جنگ کې چې ما دومره بلیونز آف ډالر بیللی دي، دا به زه د کم ځای نه واپس را ګرځم. خو کویت وایي زما تیل دي، زما مرضي ده، میرا تیل میری مرضي، چې زه ارزان خرڅوم که ګران یې خرڅوم. نو صدام حسین وایي ښه، که دا شی کې زه در باندې حمله کوم چې زه درته کم ریټ یادوم، په هغې به خرڅې. اوس په دې ټایم کې امریکا د صدام حسین خلاف شوه. نو امریکې داسې کار وکړو چې د اسرائیل په ترو باندې په عراق کې ګوتېوال شروع کړو. دا اسرائیل نه دی، دا دوی دغلته کې ساتیم په دې وجه باندې چې امریکې ته پته ده چې زما د ټولو نه مضبوط ملګری اسرائیل دی. مسلمان که هر څنګه دی که نه، ایټ د اینډ آف د ډے د خپل مسلمان ورور سره به ودرېږي. نو مسله خو ماته پیدا کېدای شي اینی ټایم، د هغه سوچ دی. نو اسرائیل دغلته کې بالکل ایز امینی امریکا ساتلی. اوس د اسرائیل په ترو باندې چې کله ګوتېوال شروع کړه، صدام حسین ته پته ولګېده. صدام حسین امریکې ته ویل چې سړی بچی شه، که تیل زه ګران خرڅوم که ارزان خرڅوم، زما تیل دي زما خوښه ده. او امریکې دا چرته برداشت کولی شوه. د امریکې خو اوس یې دا اوسنی کال مخکینی خبره د سعودي عرب سره په دې لانجه وه چې سعودي عرب ته وایي چې تیل مه ګرانوه، او سعودي عرب یې زه تیل ګرانوم، امریکا ورته وایي ارزان یې که هغه نه ارزانول. اوس دقه کار صدام حسین کو، صدام حسین چې تیل ګران خرڅوم، نو امریکې وایي چې ګران یې خرڅې، دا خو مسله ده. بیا ماته مسله پیدا کېږي، امریکا خو خپل تیل ساتي، پردي تیل په ارزانو ریټونو باندې خرڅوي، ځان پاورفل کوي په دې ترو باندې. ما تاسو سره بحث کړی، دا مختلف اوږده لانجه ده.
نو د اسرائیل پتروی چې ګوتې وال شروع کړو صدام حسین امریکای ته سړی بچی کی نه سړی بچی کی ډایرکټ د میزایل روخونه د اسرائیل طرف تکړه ویل غول وی ک سبا د سچل اوغو کنه اسرائیل به مې د سبا ال وزولی امریکای سوس پیدا شو کم چاله کدا خو مونږ تخپل پته ده زمونږ سره لوبیدل سړی د مونږ ته پته ده چې کم مایند واده سړی ده ک لګ می سچل اوغو پریشار علی اسرائیل ال وزای لانجه ده اوس سچل اوغو نو امریکا نه دا ډیر هوشیار کیلاړي دي او خيار لومبړه خدا گیم جوړ کو چې وسه پوري می سنی سپورټ کو د شیعه خلاف اوس شیعه سپورټ ک چاله ک د سنیان خو ورستاسو دشمنان دي دا کسان اومګي شیعه اوس د ځان سو درو دغه د ټولنه اهم ایشو د مسلمان ک دنه چې شیعه سنی دي کنه چې یو د یو بل سره جګړه کوي نو امریکا کله د یو استعمال کوي کله د بل استعمال کوي په یو بل باندې راګدلی اوس امریکای دقلته کې د دې کورد د شیعه پاپولیشن مدد واغستو چې د صدام حسین خو تاسو سره ډیر ظلم کړی دی کنه سید د ته پوس پکوخه او د صدام حسین سي دا گیم وکړو چې وته ویل سید زه اسرائیل ته سمو وایې ک په کویت باندې حمله کې حمله وکړه تاسو د عرب عرب چې جنگی مونږ پکې ګوت نه وخو دا لیکل د امریکا فارن منیسټر د اب د فارن منیسټری افیس یو پوزیشن هولډر وارس یا فارن منیسټر و یا څه چې و هغه په ډیټیل کې په کلاس کې وایو هغه د صدام حسین سره لیکل وکړو چې د سکار دی چې ته حمله کې ستاسو د عرب عرب خپل جنگ دی مونږ به پکې ګوتې نه وخو صدام حسین وی سید په سبا باندې په کویت باندې صدام حسین حمله وکړه په 1990 کې چې څنګه حمله وکړه امریکای دا غځې چې شروع کړې تا په دې کویت حمله ولې وکړه زه به اوس درځم د دې په تاسو کوم صدام حسین او ته ما سره د دې کل کړی زمونږ د عرب عرب خپل جنگ دی ته پکې ګوتې نه وې امریکای وته وی دې کل کم دی انټرستینګلی هغه لیکل ورک شویو بیا په صدام حسین راوړو دا تازه نه وي شامل کړی دي په جمهوریت ته خو چې په دنیا کې چرتم خطرې مونږ خو ایزو امریکا خو بیا کډاړي خو دې خو یاره لومبړه خو دا نو هغه د سکارو کو چې بیا عرب ملکونو سره هم ډرامه وکړه دا یو اے ای سره سعودي عرب سره ورته ویل په دې کویت چې څنګه حمله وکړه کنه په تیلو باندې قبضه کوي داسې به سبا دوبۍ په تام حمله کوي داسې به سبا سعودي عرب په تام حمله کوي او سعودي عرب ته خو نقلي امیجز د دروغ جن نه دی امریکای د سیټلایټ په توګه وته د دروغ امیجز خو دل چې اده ټینکونه مرا وستې دي اېده جازونه مرا وستې دي حالان کې سونو سعودي عرب مو یریدو دوبۍ مو سعودي عرب سعودي عرب مو سعودي ایربیز مو لور کړل کویت خو سوالال ور لاړو ځکه په کویت باندې حمله کړو او ور سره دن چې کوم شیعه پاپولیشن او غم د امریکای سره ودرېدل دا ټول د امریکای سره ودرېدل امریکای باقی دنیا په دې باندې قائل کړل چې په عراق کې دنه ویپنز اف ماس ډیستراکشن دي چې هغه چرته بیا راوم نه خطر اوس بار دنیا د نړۍ ټول ملکونه د سعود عرب ملکونه د شیعه آبادی د ټول خلک چې د امریکای سره یو ځای ودرېدل نو صدام حسین غریب به بیا هغه سره سره مقابله کړو نو هغه ټول چې په صدام حسین باندې راځل بس صدام حسین آدمی خو په هغه ټیم شکستو نو صدام حسین په هغه ټیم کې روپو شو غیب شو بیا هغه وخت تاسو ته ما ویلي وو چې څنګه هغه بیا وګرځېدل او د یو فارم هاوس نه د دنه ټنل نه پس مګه کې دنه ټنل کې نسته او پاغه کې دنه صدام حسین او هغه راويستو غټ غټ ګیره و غړ غټ یخته اوسه کار مارته خو ته لکه دنه خو بارته وته نه شو موست وانټډ کسو دنه شیا آبادی د امریکای سره ولاړ او سعودي عرب دوبۍ کویت د امریکای سره ولاړو نیټو د امریکای سره ولاړ او پس مخ پس مګه با پټې دو چرته ته پټنل کې پټو خو پیدای کو چې راويستو نو سن 2003 کې تقریبا 2003 چې دای ګیر کو 2003 کې نو هم په دغه عراق کې هغه ګورنمنت قائم کړ او اوس چون کې شیعه د امریکایانو مدد کړو نو شیعه صدر په هغه ټیم کې د عراق صدر شو جلال طالبانی نوم یو او چې کم چیف جسټس وو چې بیا د صدام حسین لپاره پانسی مور کړه مشهور ویډیو بتا کته چې کټاون ته کې جج دې صدام حسین ته پانسی ته اورم پاسا صدام حسین ته صدر زیم بل څوک نه مزه نه پاسما نیخ شو ته صدام حسین خو دې خو یې غالهونه نو د اغه نوم تقریبا روف راشدو روف راشد اغه ته او اغه شیو دا دوانه کورد زو کورد او دا دوانه شیګانو اوس ټون کې د امریکا سپورټ کړه نو امریکا اوس دې ویل سیدا اوس په صدارت مونږ تاسو درکو مخکې صدام حسین زمونږ سپورټ کړو نو مخکې مغه لور کړو اوس تاسو کو تاسو به درکو نو دوه ته بیا صدام حسین ته د 500 سزا باورول او په 2000 شپږم کې 2006 کې د غټ اختر په ورځ باندې صدام حسین 500 شو او غټ اختر ورځ یې ولې زکه خوخه کړو چې د غټ اختر په ورځ باندې بعد دې صدام حسین چې کوم مجرمانو هغه به اکثر سزا ورکوله د غټ اختر پورز به ول سزا ورکوله نو دوی صدام حسین لم په غټ اختر پورز باندې سزا ورکړه کوم شیګان چې د وجلی وغه د غټ اختر پورز باندې وجلی نو دیم صدام حسین د غټ اختر پورز باندې او جو خدا پانسین نه د دې په حمایت کې امریکا نه وا امریکا صدام حسین له پانسین ورکوله هغه په عراق کې به انرست پیدا شي لام رې وساتي پانسی مور کوي خو چې کوم دا ګورنمنټو دا کوردواله ګورنمنټ دوی نه د ډېر غټ ظلم کړی دی او دله بوس مونږه پانسی ورکو نو په هغه ځای کې بیا وروتل
واپس اګه جنگ خمس بوت شی سنی خو تازه شو خمس بوت تازه شو پاګه ذکر پیدا شو یو نوی گروپ چاغه تمغه آی اس آی اس وایو داعش اغه روچ چو پاګه کی دومره انرس پیدا شو چې دا ورو وس پر عراق پاګه اور کلا ولاړل او دا د چا د لاس ولاړل دا د امریکای خود لاس ولاړل خود مسلمانانو د خپل غلطی د لاس ولاړل چې د اوس پر د شی سنی د تزاد ختمولو کوشش اونکو یو وای کزه د امریکای سوډری کم نو دابل بده وزر دلاندی کم دابل وای کزه د امریکای سوډری کم دا بده وزر دلاندی کم یوم دا سوچ نه کی چې دوان یو ځای شو دا امریکا د وزر دلاندی کو په دی وجزیم ستاده پاره دی ټیم کې د مسلمان امت د پاره د 10 یو اگریسیو لیډر نو د 10 یو لیډر د 10 یو تحریک ضرورت ته چې د کم پترو باندې انټلیکچوال وارفیر کې دوی انوالف شي او لومبه ځان په دې تاریخ پوي کې چې شی سنی تزاد راغلی ولې د مسلې په کم ځکه چې د قران او حدیث ذکره من حیث القوم دا ټول وکي صرف یو سو خلک نه د هغه پترو باندې باندې ته پته ولې کې چې دا مسله په کم ځکه د نورو په دې کې یونټی راتل شروع شي او کله چې دا یونټی راتل شروع شو بس په دغه ټایم کې چې دو عرب مسلمان په یو جنډې د لاندې دی یو ځای او د چا پلارم په دمانی حکومت نشي کولی نو په دې وجه زه هم چې شی سنی د ټولو نه غټه مسله ده او زمونږ ته د علم اغستلو ډېر زیات انتهایی ضرورت دی په ایران باندې ولې حمله کړې وه د دې ډیټیل څه په کویت باندې ولې حمله کړې وه د دې ډیټیل څه په دې باندې به بل کلاسز بیا انشاءالله چې والو جزاکم الله خیر